أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. سورة العنکبوت 21 سپارہ آیت نمبر 64 سلور شپیتو. پدی آیت باندې لون تفصیل پرون شیو، لون تفصیل پنن بیا انشاءاللہ کو. سورہ عنکبوت کے امتحانات ذکر کول د مومنانو درې نور سورتونو کې مزه پځه امتحانات ذکر کړي. او بدی صورت کې عنکبوت کې درې امتحانات ذکر کول، امتحان او ابتلاء د نفس، دویم د مور او پلار د طرف نه، او دریم د علماء سو ناکار مليانو پیرانو د طرف نه. بیا داغه علاج خولو، علاج داو چې منځو کا صلات حاجت کا ډیر او قران ډیر ډیر لولا. بیا ترغیب ورکول قران کریم ته چې اسنه قران دنیا لپاره استعمال کې او سرپاره چې الله را لګلې د هغه مقصد حل نه کې. بیا شبهات ذکر کول، شیطان باندې منی کوي د دین ذکولنا د دین بیانولنا، او شبهات آی ذکر کول. وما شبهه هغه داوا آیت 64 نننی سبق کې چې د دنیا د جون الله کتا سره سہولتونه ډیر وي، مال دولت ډیر وي، د دنیا عہدوي، جاه او جلال وي، خوشحالي وي، نوکران وي، جیداد وي، دا چې دین وسره نه وي دا فضل دي. دنیا سره چې دین نه وي دا کامیابی نه ده. د دنیا کار بم کې او د دین کار بم کې. دنیا کار اول ضرورت غني، د ضرورت په درجه کې وکي، او د دین کار آخرت ته تیارې دا به مقصد غني. او بیا قران کریم کله چې یو کس ته هغه دنیا پسې شوی دی او دین له شاکړه دا لدین کار نه کوي، آخرت ته تیارې نه کوي، او ځان له دا دلیل ګوري چې بچو لري کې حالات ګټم. الله وی کله چې دنیا سره دین نوي دا دنیا بیا عذاب دی. دانګ یو سړی دی هغه د دنیا کار نه کوي او بس وای ما ځان وقف کړی دی دین ته، او بس شپاره د دین کار کوم. پاغي باندې رد کوي قران کریم. دین کار هغه مقصد دی، ضرورت لپاره د دنیا کار کې. او باندې باندې بیا قران کریم تفصیل کوي، د انبیاء علیهم السلام واقعا ذکر کوي چې پیغمبرانو ته الله حکم کړو چې تاسو به د دنیا کارونه کوئ. سورہ مومنون اتلسم سپارہ کے آیت 51 کی یا ایها الرسول کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. اے انبیاء علیهم السلام خورئ د پاکیزاونو او مبسوط سرخسی دیسم جلد
دیشم جیل کی آغا ذکر کئی طیباتو دخپل لاس گتا کلو من طیباتی خورای دا پاکیزونو پاکیزات چه پخپل لاس تی گٹی لیوی او بدیبانی شیخ القرآن رحمه اللہ او قید محترم شیخ القرآن سے اب دا قرآن آیات پیش کی القرآن یفسرو بازو بازوا چی طیبات دخپل لاس گٹی توئی سورہ بقرہ آیت 267 درم اشپارا یا ایو الذین آمنو انفقوا من طیبات ما کسبتم یا ایو الذین آمنو اے ایمان والو اے مومنانو انفقوا خرج کئی من طیبات پاکیزونو ما کسبتم آچی کڑیوی تاسو طیبات سے شیرے ما کسبتم آچ کسب کړی تاسو په خپل لاس خوري ګټلی داغه نه خاص کړه الله په لار کې قران کریم په دې باندې تفصیل کوي چې یوازې دنیا په سیمه کېږي یوازې دین په سیمه کېږي د دنیا کارونه ضرورت لپاره وکا او د دین کار مقصد وګرځوا د دین کار آخرت ته تیارې کول دا مقصد دی قران کریم دا دواړه ذکر کوي کله د دنیادارو بیان کوي نو دا غي بیان سورې روم وګورئ سورې روم کې یو استم سپاره کې شپږم او آیات کې وی ولکن اکثر الناس لا يعلمون ولکن زیاد خلقنا لا يعلمون نو پوي و دین باندې پوئیگی توحید نه پیژنی چې عمل پیو کی شرک نه پیژنی چې ځان ته وساتي بدعات نه پیژنی چې ځان ته بچ کی سنت طریقې نه پیژنی چې عمل پیو کی څنګه چې انبیاء علیهم السلام ته چې د دنیا کار کوي ځان لکه سب کوي او بیا مقصود سرخی د انبیاء علیهم السلام کسبونه ذکر کړي کتاب الکسب کې دانګ یو دنیادار عوام چې دین ته شاکړي وي نو پاغی باندې رد کئی ولکن اکثر الناس لا يعلمون ولکن زیاد خلقنا لا يعلمون نپوئی و دین باندې نپوئی پا قرآن باندې و دین باندې ځان نپوئی او په دنیا کې ماہران وی یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وی پا ظاہری جون د دنیا باندې وهم عن الآخرت هم غافلون او دی کار د آخرتنا دی غافلون دی نا خبران د دنیا کار کی ماہران یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وی پر ظاہری جون د دنیا باندې وهم عن الآخرت او دی کار د آخرتنا هم غافلون دی غافلون دینا خبران اس بیا قرآن تفصیل کئی دی القرآن یفسرو بازو بازا یو دی اجمال وی بلجا کی داغی تفصیل کئی القرآن یفسرو بازو بازا او دی تفصیل کئی دنیا دارو چی دین پریخ دی او یوازی دنیا پسی شوی دی سورہ آل عمران سوال سمیتو گوری درم اشپارا سورہ آل عمران آیت 14 زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب وسو کی دنیا مقصد گزئی او دین لشاکئی پای باندې رد کئی زوین للناس خیدہ کرن شویدی خلق ہوتا هم الشاواتی من دا خواہشاتو دا چاوالا خیستہ کری نو سورہ نمل کے سورہ نمل کی آیت نمبر 24 کے اتو وزین لهم الشیطانو اوخی تکرین دیتا شیطانو سورہ آل عمران کی صیغہ مجہول روڑی زوینا
خیر تکړی شوی دي. بیا سورې نمل کې تفسیر کوي چا د خیر تکړی وزین لهم شیطان، دا شیطان خیر تکړی دي. نو سورہ آل عمران کې سوال سمات کوي زوین للناس خیر تکړی شوی دي نه پاره د خلکو هم شهوات من الخواهشات من النساء دخذنا من بیانیه یعنی دخذنا والبنین دزامننا والقناطر المقنطرة او خزانه ته پته من الذهب دسرو زرنا والفضة نسفن زرنا والخيل المسومة او اسن نشاننا والانعام والشارفيان والحرس او فصل وشي دنیا ذکر کو. شیخ القرآن رحمه الله قائد محترم شیخ القرآن سے آئی چکل تفصیل کئی بدے دے وی وشي دنیا ذکر کو. اب تک وہ رضی دی خالی اتوار گل نے شروع زیارت جمعہ بیا دا خالی نہ شروع شی ہفتینا دا وہ رضی تا پا دی وشي دنو کیو لگولے آخرت لا ازگار نشوی دا آخرت کار تا ازگار نشوی. اللہ وی ذالکا متاع الحیات دنیا دا سکا دا جن دنیا دا واللہ عنده حسن مآب او اللہ پنید دبانے خبد لنا مال او دولت داغی بدینی وی قرآن از ضرورت پرن آیات منگا لنے بیاو گو رہی سورہ کام کے آیت نمبر 46 پا مال دولت بانے دا سے رد نہ کئی بیخی گٹائے ماں دنیا بکارون رد نہ کئی پا اولاد بچو بانے رد نہ کئی آج ضرورت تے. سورہ کام آیت 46 المال والبنون زینت الحیات الدنیا مال او زامن دا خیت جن دنیا والباقیات الصالحات او باقی باتی کی دن کی نیک اعمال خیر ورد عند ربک ونید ربتا ثوابا دبدلی وخیر عملا او خیرتا دا امید نا دا انجام نا. دنیا مال او دولت او اولاد بدنی از ضرورت تے او دا دین کار مقصد دے. دانگی سورہ آل عمران کے بیا آیت نمبر 22 دوشتم کی بیا ہوئی چی کلتا دنیا مقصد و گرزولو او دین ترشا کنو اولائک الذین حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ دا کسان برباد دی عملنا ددائی فی الدنیا والآخرہ دنیا و آخرت کے ذکر مال او دولت عادل تپاتی شو عادل تپاتی شو وللہ میراث السماوات والارض. سورہ حدید کی وہی وشتم اسپارہ کے عرص اللہ لپاتی کی گی وللہ میراث السماوات والارض او خاص اللہ نراؤ پاتے کے دلاؤ داسمانون او دزمو پوری. سورہ حدید کی آیت نمبر 10 کی وہی لسم کی وللہ میراث السماوات والارض. اعمال دولت ارے پاتی شو اللہ تا اور تازان سرسے اور آخرت تا آخرت طریقی سے انہوں تستور لاری. سورہ آل عمران کی 2 سمیات کوئی اولائک الذین حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ دا کسانی چی برباد دی عملنا ددائی دنیا و آخرت کی وما لهم من ناصرین اور نبوین دیلنا سوکم دادی. دانگی سورہ آل عمران کی آخر کی بیا 185 یوسل پینزم اتیام کی وی 185 مرگ بدر بانی راشی دا دنیا کارونه بده دلتا پاتی شی مال دولت پا پاتی شی بچی بدن پاتی شی عرص بدن پاتی شی کلو نفس ذائقۃ الموت. آل عمران 185 کلو نفس ذائقۃ الموت ہر یو نفس سکون کے دا مرگ دے وَإِنَّهُ تُوفَوْنَ او یقیناً پورا بدن کلی شی تاسو تا اجورکم اجرنا تاسو بدلی تاس یوم القیامہ ورد قیامت. قیامت کی دیکھو نیک عمل لکھڑے آگیتا نو اللہ بدلی در کی فمن زحزح عن النار سوک چی بچ کرے شو ورد قیامت دا اورنا
وادخل الجنة وداخل کریشو جنت وقد فعل دیشو کامیاب دا کامیاب شو او چې آخرت لري څه تیاری نه کړي او تاسو تور لاړې نو مل حیات الدنیا او نه ژوند دنیا افل ومل حیات الدنیا او نه ژوند دنیا الا متاع الغرور مگر سکا د دوکینا الا متاع الغرور مگر سکا د دوکینا سورہ کہف کې اچان کې المال والبنون زینت الحیات الدنیا مال او زامن دا خیرت ژوند دنیا چې تا عمل ځان سره نیک نی وړي اخرت ته نو بیا الته دي نو مور پلار پکار راځي نه دې پکار راځي نه دې رشتہ دار پکار راځي نه خزه پکار راځي لکه سورہ عباسہ دیشم اشبارہ کے آیت نمبر 3334 کی فیضا جاءت الصاخہ یوم یفر المرء من اخیہ وامه وابیہ وصاحبتی وبنیہ یوم حالت فرد قیامت یفر المرء ظلبا سرے توقیبا سرے من اخیہ ضرور خلنا وامه ودمور خلنا وابیہ ود پلار خلنا وصاحبتی ود خلق خلنا وبنیہ اور زامنو خلنا سورہ کہف کی ہوئی المال والبنون زینت الحیات الدنیا مال و زامن مال و اولاد دا خیرت ژوند دنیا او قیامت کی بت نبیات تختی و بنیہ اور ظلم زامنو خلنا زامن بری بیا پکار نہ راځي القرآن یفسر بعضو بعضا قرآن یوزے اجمال کئی لنڈا خبر کئی بلکہ داغی تفصیل کئی بہترین تفصیل دو قرآن کریم تفسیر القرآن بالقرآن ذکر آغا اللہ پر خپل وضاحت کئی سورہ نساء کے پنځم سپار آیت 74 سلور او یایم گوری آیت 74 سلور او یایم سورة النساء فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ فَلْيُقَاتِلْ فَجَنْگِ كَيْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَلَدَى اللَّهِ کے الَّذِينَ آکسان سرا يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيا چی غرقی جند دنیا اخلی جند دنیا ورکی جند دنیا بالآخرت پاخرت باندے دنیا جن سوف ورکی دار کافرانو کازے کافران ورکی لگا سورہ ابراہیم دیار رسم شپارا آیت نمبر 5 پینزم وَوَيْلٌ لِلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ سلورم آیت آخر کی وہی دویم آیت آخر وَوَيْلٌ لِلْكَافِرِينَ سورہ ابراہیم دویم آیت آخر وَوَيْلٌ لِلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ حالکت کافران لنا عذاب سخنا الذین کسان یستحبون الحیات الدنیا چی ورکی جند دنیا علی الآخرت فاخرت باندے ویسودون عن سبیل اللہ او بندی خلقا دلال دا اللہ نو فاخپلم بندی کی دلال دا اللہ نو خلقم بندی خلقم منکی دلال دا اللہ نو دنیا دے پا دین بانے غورا کے قرآن پا دیرت کئی دنیا با غورا کے نا دنیا کار با ضرورت مطابق کے مقصد بنے گا دے دنیا سورة الآلہ کی بیا اللہ وی سورة الآلہ دیر سمن سپارہ آیت نمبر 16 پارسم بل تو سرون الحیات الدنیا والآخرت خیر و ابقا بل تو سرون الحیات الدنیا بلکہ ورکوی تاسو جن دنیا والآخرت آخرت چر خیر غرد و ابقا ہمیشہ دے دنیا با نہ ورکے و دین باندے دا دنیا کار با ضرورت تفارکے اور آخرت کار با مقصد گرزے دو دبا کے دنیا با ضرورت تفارکے اور دین با مقصد گرزے سورہ جمعہ کے
بیا دواړه ذکر کوي. اته استمه سپاره سورې جمعه پرون دا آیات موږ راړو د سورې جمعه دا اته استمه سپاره سورې جمعه آیت نمبر 10 دغه دواړه ذکر کوي. دین او دنیا دواړه ذکر کوي په دې آیات کې. فیضا قنت الصلاه وانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. فإذا قضيت الصلاة پس کلا چې پوره شي مونږ دیو کو فانتشروا في الارض ورشئ مکه کې وابتغوا من فضل الله او لټونس کې الله سار ماسپخین مونږ کې لوی فاصله ده. سار مونږ کې بیا خارج شهید مکه کې درس کې الله طلب کوي. فإذا قضيت الصلاة پس کلا چې پوره شي مونږ وانتشروا في الارض نقارش مکه کې وابتغوا من فضل الله ولټونس کې حلال ده الله دنیا کار کې نو دنیا کار کې واذکر الله کثیرا یاد کوي الله ډېر یاد کوي د دنیا کار کې. شیخ القرآن رحم الله قائد محترم شیخ القرآن سے آئی فرمائی اتمی صدای پوری د حنفی مسلک د عالم فتوا باندې منظورې دلا تاسو پوری به خپل کسب نه کولو. د دیوبان علماء ای بزان لا خپل کسبونه کولو خپل کارونه به کول او هر یو عالم هغه بیا ځان سره خپل کسب بلیکلو. شمس الائمه الحلوایی د فقه لوی عالمو شمس الائمه هغه حلوا خرصوله الحلوایی شمس الائمه الحلوایی حلوا به خرصوله د فقه لوی عالمو. ابو بکر جساس دا لوی عالمو جساس د چونی بټای به چونه به په خوله چونی بټای وا دانګي خصافو لوی مجتهد خصافو کېړې به ګندلې. امام ابو حنیفه رحم الله بازار د کپڑے تجارت په کولو. دا ټول علماء خپل کسبونه کړی. قران کریم په دنیا باندې رد نه کوي. دنیا کار ضرورت او کا المال والبنون زینت الحیات الدنیا مال او زامنو دا خای تر ژوند دنیا او کنا یوازې دنیا پسې شوی دنیا کار کې. سورہ نساء کې بیا آیت نمبر 77 کې وایي قل متاع دنیا قلیل ومتاع سکر دنیا لګنا. یوازې دنیا پسې شي. قل متاع دنیا قلیل وسکر دنیا لګنا. او کته چې دا دنیا کني کامیابی ده الله وینا بيدین سړي له چې دنیا ورکوم داغه د پاره عذاب دی. دا له عذاب ورکي الله سزا ورکي الله. بيدین سړي سره مال او دولتي داغه د پاره عذاب دی. سورې توبه کې د دې وضاحت کوي چې تاسو دنیا باندې خوشاله شئ. سورې توبه آیت 38 کې یا ایو الذین آمنوا ما لكم اذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ساقنتم الى الارض. یا اے مومنانو سدی تاسو نه چې کله ویل شي تاسو ته غلې پلان د الله کې نو درانه شهید مکه ته د دین کار نه کوي. ارجیتم jihad د دین کارو ارجیتم من حیات الدنیا آیا خوشاله شي تاسو وجن دنیا من الاخرت الاخرت نو یوازې د دنیا کار کوي آخرت له تیار نه کوي. نو فما متاع الحیات الدنیا ننا سکد جن دنیا بالآخرت وبدل آخرت کې الا قلیل مگر لگاو. او چې دین وسره نه وي یوازې دنیاوی او دین وسره نه وي نو بیا آیت نمبر 55 سورې توبه وګورئ. ولا توجبك اموالهم ولا اولادهم انما يريد الله ليعذبهم بها في الحياه الدنيا. انما يريد الله يقينا غادي الله
لیعذبهم چې عذاب ورکړي دي دنیا دارو ته بها په مال او دولت باندې الحیات الدنیا وجن دنیا کې الحیات الدنیا وجن دنیا کې او بیا قرآن واقعا ذکر کوي سلیمان علیہ السلام داود علیہ السلام پلار اوزی سلیمان داود علیہ السلام پلار سلیمان علیہ السلام زوی دوار بادشاہانو او دوارا پیغمبرانو د دنیا بادشاہانمو او پیغمبرانمو ای دوارا کسب کئی دوارا د دنیا کسب کولو داود علیہ السلام ممسودی سرخسی کتاب الکسب کے واقعہ ذکر کئی کہ داود علیہ السلام یوزل اوتلو د بادشاہ لباس بدل کو عام لباس واچولو اور خلقوں نے تبوسن کولو کیف تعرف داود علیہ السلام خلقوں نے تبوسن کئی واقعہ داود علیہ السلام آج ذکر کئی مبسوط سرخسی دیسم جن سب 244 کے یہ داود علیہ السلام لباس بدل کو او باروتو دا خلقوں نے تپوس کولو مبسوط سرخسی آج دا سب 246 دیسم جل کے دا انبیاء علیہ السلام قذبونہ چی ذکر کئی داود علیہ السلام واقعہ بکی ذکر کئی و داود علیہ السلام کانا یاکل من قذبی نبی علیہ السلام فرمائی داود علیہ السلام دا خپل قسم نہ خوراک کولو او علم ارویا انو کانا یخرج متناکرا او یوزل اغا ناسنا لباس واتو لباسای لباس لرکو او بات تو تو فیسالو عن سیرتی اہل مملکتی حتی استقبلو جبریل علیہ السلام یومن علی سنت شاب خلقوں نے تبوسن کول داود علیہ السلام څنګه سره دی جبرائیل علیہ السلام دا نوجوان په شکل مخې توللو وقالا کیف فقال له کیف داود کیف تعرف داود نو داود علیہ السلام نوجوان نے تپوسو کو داود علیہ السلام څنګه سره دی ایها الفتى ایزوانا وقال نعم العبد داود الا ان فيه خصله وی خسره دی ویو خوی بکی دی او داود علیہ السلام سے تپوس کئی قال وما هي اکم خوی دی قال انه یاکل من بیت المال نہ خوراک کئی وان خیر الناس من یاکل من کذبی جبرائیل علیہ السلام چې د نوجوان سړي په شکل کې آوت وي غره د خلکو نه غدي چې خوراک کوي د خپل کسب نه یاکلو وان خیر الناس من یاکل من کذبه نو فرجع داود علیہ السلام الى محرابی باکین اللہ تو واپس جڑیدون کے منتظر یعنی اسال اللہ نے سوالوں کو عجیزیوں کا ویقول اللہم علمنی کذبا دونینی بیان بیت المال اللہ مالا کسب خیر بیت المال نا بے پرواشم فعلمہ اللہ تعالی سنت درعی اللہ علیہ رزغور چل خولو اور یا سورہ سبا کی راضی ولین له الحدید وعلنا له الحدید سورہ سبا لسمیت کی وعلنا له الحدید اللہ مو لوس بنا نرمکا اور بیا بے زور جوڑو لے بے خرسولی سلیمان علیہ السلام بارک لکی وسلیمان صلاة اللہ علیہ سلیمان علیہ السلام او یسنو المکابل من الخوض فیاکل من ذالک او دا مزور ٹوکرے جوڑو لے بے خرسولی اور آگے نہ میں خوراک کولو کہ آواز دنیاوی اور دین و سرنوی پائے باندھے قرآن رد کئی دین بم کے اور دنیا بم کے دین کار با آخرت تپارا کے اور دنیا کار دا ضرورت تپارا کے اور چی دین سر دنیا سر دین نوی اور یواز دنیا نو یا بھی قرآن رد کئی سورہ یونس یو لسمہ سپارا وہ میات کوئی ان الذین لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها إن الذين بشكا كسان لا يرجون لقاءنا کیا کی دنساتنا مناقض دنیا ورضوا بالحياة الدنيا او خوشحال شوی پجند دنیا واطمأنوا بها او زڑی لگولے پدی دنیا باندے یواز دنیا کار کئی والذین کسان هم عن آیاتنا غافلون
هدایتون زمنا غافل دینا خبر دی یواز دنیا کار کئی قرآن پیرت کئی اولئک مأواهم النار آخرت تیاریو نکو دنیا وګټه ما دولت وګټلو آخرت لتستور لارو اولئک مأواهم النار بما كانوا يكسبون دا کسان دې چې اور دې په سبب دای چې کولاو دنیا وګټه ته پاتې شو ارث دې پاتې شو ولله میراث السماوات والارض دانګي سورې یونس کې 2 آیات کې وایي یا ایها الناس انما بايعكم على انفسكم اے خلق یقینا سزا د سرکشي تاسو په تاسو باندې راو چې دنیا کار کې او آخرت ته تیار نه کې متال حیات دنیا سکر جون د دنیا نو ثم الینا مرجعکم بیا موږ ته واپس کېدل تاسو دې وننبئکم بما کنتم تعملون نو خبر مکم تاسو لرو باندې چې تاسو کولاو سورہ ہود کی 15 آیات کوئی چې د دنیا کار نه کوي او بیا دین دي ذریعہ دنیا ورته په دین باندې دنیا غټي اله کسب دې کو سورہ ہود هغه باندې بیا رات کوي چې دین په ذریعہ دنیا نه ګرځي سورہ ہود 12 آیت نمبر 15 من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون من كان يريد الحياة الدنيا سوچ ارادہ لري ژوند د دنیا وزینتها او د خیر د دنیا نو په له پورا ورکوم دایتا یعنی د دین کار کوي دنیا پیګی د دنیا کار باندې قران رد نه کوي ایله او ترغیب ور کوي سورہ جمعہ کې اورن آیات ویلو ننم لسم فیضا قجت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ من دیو کن بیا خارج خدمت کړه دین د دنیا کار دنیا ولټوي نو سورہ ہود کې وایي من کان یرید الحیات الدنیا سوچ یې دلری رجن د دنیا غټي په دین باندې وزینت خیر د دنیا نو فی الهم پورا ورکوم دایتا اعمالهم بدل د عملونو د بیا په دنیا کې وهم فی لا یبخسون او دای چې په دې کې به کمه نه کړی دی سره دین باندې دنیا ګټي دیني ذریعہ دنیا ګټي الله وی ور بکما یسونه غواړي ور بدیش پارسمه کې اولئک الذین دا کسان دي له سنو اني ته دینا بل اخرت په اخرت کې الا النار مگر اورم د دین کار یو کو او پاره باندې خلکو نه دنیا وګټلا نو بیا سورہ آل عمران کې ښکارا وایي سورہ آل عمران آیت 77 و ایمو ګورئ ان الذين آیت 77 ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا اولئك لا خلاق لهم في الاخره ان الذين بزكا كسان یشترون بعهد الله یوان کین پاکام ودلو و ایمان مو پلوزونو د دی باندې الله ته نوادي چیدا علماء نے وادي شری امیان نے وادي شری نو هغه باندې د دنیا غټي یشترون بعهد الله خو خی ور کوي پاکام د الله و ایمان مو پلوزونو د دی باندې سمنن قلیلا د دنیا لگاو دین باندې دنیا کې اولائک لا خلاق لهم فی الاخره دا کسان نیته دی لره اس برخه اخرت کې د دین کار کو باغی خلکو نه دنیا کې بدلوي شتا نه لو الا خلاق لهم فی الاخره نیته دی د پاره اس برخه په اخرت کې او چې مخلوق نه استمونه کا نو سورہ ال عمران اخر کې بیا وایي 199 نمبر آیات کې وان من اهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما انزل اليكم وما انزل اليهم خاشعين لله باندې د کتابنا ازو چې ایمان لري په الله او په قران باندې په کتابونو آسمانیو باندې وما انزل اليهم اچرا لګل شه د دیتا وان من اهل الكتاب بشک باندې د کتابنا لمن خواقا يؤمن بالله ایمان لري په الله باندې وما پا کتابان انزل الیکم دلگل شیر تاسو تاو
وما پا کتابون مانی انزل الیم چنا لگلی شوی دی دیتا خاشین للہ یریدون کی دا اللہ نو لا یشترون بی آیات اللہ ناخلی دی پیتنو دا اللہ نورکی دی پیتنو دا اللہ سمنن قلیلا دا دنیا لگاؤں مخلوق نہ سمن کئی بدل ناخلی اللہ اولائک ناکسان لهم سر دی لرا اجرم اجر زدی بدل دی اندنا بیم ونی درب زدی باندین مخلوق ندی و دین بانی دنیا وینستا نا اللہ ویز بدر کما اور سورہ شورا کی پیجستم سپارہ کے سلم آیات کے آتم وی سورہ شورا پیجستم سپارہ سلم آیاتو امن کان یرید حرث الاخرت نزل لو فی آنسه من کان آسو کی یرید سرادلنی غواری حرث الاخرت فصل داخلتو کروند داخلت اجر داخلتو نزل لو فی آنسه زیاد وکم گندلرو وفصل ددکی ومن کان آسو کی یرید سرادلنی حرث دنیا دا اجر دا دنیا پا دین بانده دا آخرت پا عمل بانی دنیا گٹی نوتی منا ونبکنا دتا منا ددینا وما لهم فی الاخرت من خلاق وما لهم نبوی دلرو فی الاخرت پا آخرت کی من نصیب صبرخان بیا با وی دین ختم سی دین نختمی گی دین نخت سوری حجر کہ اللہ وی نامات کہ انانا ننزلنا ذکرہ و انا له لحافظون یقین انگر لگلے دا قرآن امگا خواہ قدر حفاظت کوئی حفاظت اللہ کی ختمی گی نا بیا متاخرینو چی جیس کرے دا ناغی کم حالا پوری جیس کرے وی قوت لا یموت دیوبان کی با علماء چی تنخواہی تسلور 500 روپے نو چی یو با پاسی جواب واپس کا اکفاف و دوئی یہ قوت لا یموت او دا دنیا کار بہت سرکے اور چی گزارہ دینے کی ناغا متاخرین دغی پوری جیس کرے دانا چی تو یو جماعت کی مخلا او کاریان نمراونڈو بلا او یو تجارت تی جو کرے دے کم دے زیادت ملاوی گی بیا اور پس یا پریک دے آگے بانی بیا زان پویر پکا دی یہ متاخرین جیس کرے دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ لے آگا وی چین باخلے اور چی متاخرین جیس کرے نا بیا قوت لا یموت تے اور زان لبا کسب کے لیکن قرآن وی کسب کوا انبیاء علیہ السلام کرے نبی علیہ السلام کسبونه کړی دي ګډې سرولې وي هر یو پیغمبر ګډې سرولې وي نو دنیا کسب وکا دین ذریعہ دنیا مگر زوا نو سورہ عنکبوت کی وای وما ذل حیات الدنیا ان رجل الدنیا الا لهو مغلوبی ولعب او بسی وان دار الاخرة وبشك فور داخلة لي الحياة خاخدت ہمیشہ لو کان یعلمون کاش کدی پویدلے واخر دعوانا الحمدللہ